د ننګرهار ولسونو یادې ولسوالۍ ته د لغمان والي د ورتګ د توت هرکلی تر څنګ یو ځل بیا له نظام څخه د خپل پراخ ملاتړ ژمنه تازه کړه. د ولایت مقام د خبر پاڼې په بنسټ لغمان والي محمد آصف ننګ نن النګار ولسوالۍ ته په خپل رسمي او لومړني سفر کې چې د لغمان امنی قمندان پاسوال نبی جان ملاخیل د لومړي پلې لوا قمندان ډګروال محمد یوسف نیازی قرغیو قومي مشرانو او یو شمېر نورو چارواکو یې ملتیا کوله. په شیخ صاحب او نورو سیمو کې د روانو چانیزو عملیاتو له بهیر څخه تر لیدنې وروسته د ولسوالۍ په مقر کې د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې د ولسونو ستونزې غوښتنې وړاندیزونه واورېدل. په دغه پراخه غونډه کې د النګار ولسوالۍ دیني عالمانو قومي او جهادي مشرانو او ځوانانو د لغمان والي محمد آصف ننګ او د ورسره پلاوی د توت هرکلی تر څنګ په خپلو خبرو کې د لغمان والي ستاینه وکړه او زیاته کړه دا لومړی ځل دی چې کلونه پاسه د سنګره درې اړوند د شیخ صاحب له سیمې چې وړاندې پکې مخالفو وسلوالو حضور درلود داسې یو لوړ پوړی چارواکي د عملیاتو له بهیر لیدنه کوي. په سیمه کې د خلکو ستونزې تشخیصوي او د هغوی غوښتنې وړاندیزونه په ورین تندي اوري. په جوړه شوې غونډه کې د راغلو ولسونو په استازی دینی عالم مولوي عبدالرقیب، قومي مشرانو حاجي محمد رحیم او حاجي عبدالرؤوف د خپلو خبرو پر مهال له نظام څخه د ملاتړ او ولایتي ادارې ته په هره برخه کې د مرستې او همکارۍ د ډاډ تر څنګ له ښاغلي ننګ وغوښتل څو د النګار ولسوالۍ ته په انکشافي او نورو هر اړخیزو برخو کې خاصه توجه وکړي. وروسته لغمان والي محمد آصف ننګ د خپلو خبرو پر مهال د النګار د ولسونو له توت هرکلی او دغه راز له نظام څخه د ولسونو د پراخ ملاتړ او هر اړخیزې همکارۍ ته د چمتووالي ښودلو له امله مننه او ستاینه وکړه او زیاته کړه چې زمونږ پیغام د سولې، امن او ثبات پیغام دی چې په دې لاره کې د ولسونو له همکارۍ پرته موخې ته رسېدل امکان نه لري. ښاغلي ننګ وویل چې د دې ولسوالۍ انکشاف د ژوند ټولو اسانتیاو ته د خلکو لاسرسی او د ولسونو هوسا ژوند د امنیت په ټینګښت او ثبات پورې تړلی دی. نو په کار ده چې ولسونه باید د خپل نظام سره اوږه په اوږه ګډ کار وکړي او د هغو ورانکارو لاسونه ونیسي چې غواړي په یادو برخو کې خنډونه راولاړ کړي. محمد آصف ننګ په مخالفینو غږ وکړ چې د دغې پردۍ تپل شوې ناروا جګړې له دوام لاس واخلي، د سولې له پروګرام سره یو ځای شي او د لغمان د آبادۍ، ښرازۍ، پرمختګ او د ولسونو د هوساینې لپاره د نظام ملاتړ وکړي.